په مساکلا ولسوالۍ کې د بلالا په نوم یو اویا کلن بوډا سړی د یو متر په اندازه مار په ژوندۍ توګه خوري. بلالا چې په بوتل کې ماران ساتلي وو راته وویل چې د ماشومتوبه یې د مارانو په نیولو پیل کړی. د ده په وینا چې د ژوند ډېره برخه په غرونو کې یوازې له مارانو سره تېره کړې او چې وږی سي نو د یو متر نه په زیات اندازه ماران له ستوني ژوندي تېروي او خوري، چې په بدن یې د مار زهر هېڅ ډول اثر نه کوي. د ده په خبره چې تل د ماران د استوګنې په ځایونو کې د مارانو په لټه کې وي او ګڼ شمېر لوی او واړه ماران نیسي او له ځان سره یې ساتي. بلالا چې د مساکلا او بغلي په غرونو کې دا مهال د ژوند شپې او ورځې د مارانو سره تېروي راته وویل چې نه یوازې عادي ماران یې نیولي، بلکې د مارانو پاچا یا تاج لرونکی مار چې ډېر وړوکې تنه لري خو د نورو مارانو په پرتله په زیات اندازه زهر لري هم په څو واره نیولي او خوړلي. داسې ډنګرین کېکچ په سر کې میرابونه دي، میراب دی، تیارې دي، فضه وښو دي ما وچ کړي دي، کفچه مار دی، اتیشي مار دی، دا چې دري دي دا مار دی، هر رنګه ماران شته په دې چې هر رنګه مار دی چې اوسپنې وشېرولې که ما ستا د مخه تېره کړه ما خپل شپونډه وشېرولې توتي مې ویل по Пакистан кем не видели, по Туркестан кем не видели, по Яран кем не видели, по Дагару кем не видели, на Балдаке, отдайте на Марк, Хазани и Заварагаля. بډا مرنیون کې وای نه وای په افغانستان کې د مارانو ځالې پلټلې، بلکې د یو شمېر ګاونډي هیوادونو په غرو کې هم ماران نیولي او خوړلي. بلالا د ماران نیولو تر څنګ مار چیچلو خلکو ته ودا هم ورکوي او کله چې د مار ودا چا ته ورکړي نو د هر ډول مار زهر پرې تاثیر نه کوي او کولی شي چې پرته له کومې ویرې په اسانۍ سره مار ونیسي. اویا کلن مارنیون کې بلالا چې په خوله کې یو غاښ نه لري تر دا مهاله په سلګونو ماران نیولي او خوړلي. د هغه په خبره چې د خولې غاښونه یې د مارانو په نیولو کې له لاسه ورکړي. د ده په خبره چې وړي سي نو د مار غوښه د پسه تر غوښو لا هم ورته خوږه ښکاري، چې یو مار یوازې په یوه ګوله سره په خوله کې اچوي.